حاجت روا څوک دے، اولاد ورکولو والا څوک دے، فتح او د شکست نصیبولو والا څوک دے. پیغمبر علیہ الصلات والسلام نسخہ پیش کرا، د مینی نسخہ، د محبت نسخہ، د دشمنیو د ختم دلو نسخہ. اے مسلمانانو، چی ترچو پوری مو قرآن سینے سرا ندے جنگا والے. مولانا حسین احمد مدنی رحمہ اللہ کلا چی انگریزانو جیل تواچاو، جیل نپس دیو بند تراغے ڈیر علماء کرام جمعو، او دے پا گیٹ راننا وطو، اٹولو ناول خبر داوکڑا چی میں نے قید کی تنہائیوں میں سوچا ہے کہ آخر مسلمان ذلیل اور خوار کیوں ہے. چو جدا چی مسلمان خوار و ذلیل دے، چو جدا چی مسلمانان سرد دے چی قرآن ویلی دی چی وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین. سرد دی ولی مسلمان ذلیل دے، وی د غور کولو نباد زپ دی نتیجے باندے ورس دما، چی مسلمانانو ترچو پورے قرآن عام کڑے نوی، عمر پورے داد زلالتو دب اتفاقیو نخلا سے دلے. ٹول دنیا کم زیتا ورس دا، تاسو بنی اوری دلی چی امریکہ کے اختلاف دے، اوری دلی مدی لوی حکومت دے، یر جی برطانیہ کے اختلاف دے لوی حکومت دے، درخبے پہ اعتبار چین کے اختلاف دے لوی حکومت دے، درخبے او دا افرادو پہ اعتبار. خوچے کلا گورے مسلمانانو کے جنگ دے، کلا گورے مسلمانانو کے نفرتو ندے، او دا ہر قوت شاتا یو ملاو لار دے، ہر قوت شاتا یو ملاو لار دے. تا چھے ہرا خبرہ کوئے، تا چھے ہر یوشے ازمائے، دا گورا یاد ساتے دیر تلخ حقیقت دے کہ دیشی پڑھیرو خلقو بخن لاغی. ہو منگا دا سرگند وایو چھے جماعت شاہ تو توحید و سننا کوشش دارے، چھے علماء کرام خلق لاد دے امن نسخہ قرآن پیش کی. کچر قرآن علاوہ منگ نورو کتابونو تفصیلونو کی لاڑ شو، متحد کے دلے، متحد کے دلے نشو. ہر زی کی چیوا واقعہ اوشی، پلار ولے گی زویل سپیڑا ور کی، یائے مڑ کی، یائے بیادبیو کی، پلار نے پختنہو کا چلک دا زوی دے پا مجمع کے ہوا ہو، سپکی دے ورتا ہوئے، دا خود خو نکڑو جر جی ما دا علماؤنا پختنہ کڑی دا زدہ سی کارونا نکوم چرتا دے کڑی دا یر جی آغا پلانیزے کلو یا علم دے یوازی سقات ندے، یوازی شمی ندی، یوازی نور اختلافات ندی، ہر یو شے منگا جوڑ کڑے دے، ہر یو شے جماعت شاعت و توحید و سننا کوشش دا دے چھے ہر چنا بالا تر ہو کر، ہر چنا بالا تر ہو کر منگ چشے او منو، لگ پزورو آئے چشے او منو. قرآن ار چشینا بالا تر دا لسانیت دا عصبیت. اگا علم نمی پختنہ کڑی دا، او کزوے ولگی دا پلار لے سپیڑا ورکڑا، نو ہم چی تپوستی کئی یو ملوانی باور طویلی ویچی مڑا دا پلار دے، او کدا بلچ شے دے ورکوالا یو غرب چی دے ہوئی چی آفرین. وڑا وڑا مثالونا در قوم غٹ غٹ مثالونا موجود دی. او بیاو منگوائیو انما نحن مصلحون، خلق وی ایاک نعبد و ایاک نستعین. امی سڑی قرآن وے لے دے دے جماعت شاعت و توحید و سننا آوازے ورے دلے دے، بلکہ دے مسلمانانو آوازے ورے دلے دے چھ زمان زکے ویم چھ ایاک نعبد و ایاک نستعین. منگا سرد دے چھ جانتا علماء وائیو، منگ ورتا وائیو چھ ناجی دا سے خبرہ ندا، پلانی کتاب کی دا سے راغلی دے، روی کتاب پہ فلانی لیکلے دے. وسڑیا ملیانو پچشی کتابونا ندیلی کلی،
پہارا خبر ای کتاب لیکلے ہر خبر اشتا صفا کول غواڑی تامو سی زنو نبالا تر ہو کر پچشی ایمان راوڑل غواڑی متحد کے دل غواڑی محبتون پیدا کول غواڑی بہرحال اللہ جل جلالہ پیغمبر علیہ الصلات والسلام تا د محبتونو او د توحید او د وحدت فرمولا ورکڑا غا چشیو تعالو الی کلمت سواء بیننا و بینکم اے د تمام دنیا مشرکینو اے مخالفینو راشے داس کلمے تا چتا سو ہم منے منگے ہم منو تے ہم پی ایمان لرے زہ ہم پی ایمان لرما پا ایمان وایا نن ٹولو نا اتفقی کتاب چشے دے کتاب انزلناہ الیک لتخرج الناس من الظلمات الى النور داد بدم نیو تیارے داد اختلافاتو تیارے داد دشمنیو تیارے داد شرکیاتو تیارے داد بدعاتو تیارے دا صرف اور صرف پچشی باندھ ختمی گی لک زور وائے پچشی بختمی گی ڈیرے خلے ڈیرے خبرے زبد چا خلے تبرغیلے جڑاؤں ہر جماعت تو ہر مولانا سب بیلا خبر راوزی منگستڑی شویو اصلاح کرتے کرتے توحید اور وحدت کی طرف دعوت دیتے دیتے لوگوں نے ہمیں پتہ نہیں کیا بنا دیا کمی علاقے لچیزو مقصد مداوی چی خلقو تا دعوت دا توحید و دا وحدت ورکو مخ کے نادا سے نفرتونو جال خلقو خور کڑے وی چی رجی پتہ نشتا چی شہر روان دے اللہ اکبر دا پراپیگنڈے او دا فتنے یو بل پس بدے ردے ویل دا مسائلو حل دا مسائلو حل زمنگ د شیخ القرآن استادنا المحترم زمنگ ڈیر لو قدردان مفسر قرآن شارح حدیث ماہر اسماء الرجال شیخ القرآن مولانا سلطان غنی عارف شہید رحمہ اللہ یو باغ لگولے و ڈیرو کالونو نمومی نوا ارادہ موا چھے آغا کم بوٹے لگولے دے آغا دا کمی مدرسے بنیاد یخے دے آغنا چھے کم یتیمان بچی پاتی دے آغنا چھے کم خپل شاگردان پاتی دے چھے منگا ورشو دا آغوی پسڑنو باندے مرہمو پٹے و لگو آغوی لا تسلی ورکو آغوی تا دا لا دین بیان کو آغوی نا خبر واورو خلکو تا دا محبت پیغام ورکو کلا ہم چھے رزو خلق رکاوٹو نا جوڑوی کلا ہم چھے رازو خلق منگتا بلا شکل را چھے اللہ اللہ آخری خبر قوم شیخ القرآن مولانا سلطان غنی عارف رحمہ اللہ پبارکی یو چو اشعار وائم لو محدث و محقق شیخ القرآن لاڑو لوئے محدث و محقق شیخ القرآن لاڑو مہر دا حرفن بہادر ابو سلمان لاڑو دا شرک بدعت جرڑی اوستے توحید یہ خور کڑو دا شرک بدعت جرڑی اوستے توحید یہ خور کڑو د خپل عقبا کور یې آباد کړو ل جهان لاړو شکرا فخر کوا باغ او ورسان یشت ډیر شاکرا فخر کوا باغ او ورسان یشت ډیر مقام د فخر یې نصیب شو چې شهید او مسلمان لاړو الحمدللہ اغچی کما وناو کم بوٹے لگا ولے واغا یو مقام تا ورسے دو
الحمدللہ وارثان یشتا د سلطان غنی عارف شہید رحمہ اللہ صرف اور صرف دا تمنا وا د جماعت شاعت و توحید و سننا صرف اور صرف دا دعوت دے تعالو الی کلمتین سوائم بیننا و بینکم اے خلقو غلار طرف تراشے حق کتاب طرف تراشے حق دعوت طرف تراشے چاگے کے کامیابی داؤں چھ ترچو پورے مو قرآن سینے سر ندے جنگ والے ترچو پورے مو دا نسخہ عمل کے ندر آوستے ڈاکٹر دیر آلہ نسخہ در تولی کی چھ پغاڑا باندے کے ور سر جوڑے گے لگ لا سنا پور تک چھ چکوئی چھ جوڑی گو ور سر دیر لیو نشتا دا ڈاکٹر نسخہ اعلی ترین ڈاکٹر چھ نسخہ ولی کی پغاڑے چھ گرزوے سڑے جڑی گی کیا نا نہیں جڑی گی مڑا پمٹے چھ وتاڑے بیا خو بیخی پکار کی گی وکا پخیٹے وتاڑے او سڑیا دی ملیانو کم سو نکڑل خزی بچے کی گی وی چھ دی دی شیتا سو آئے تا سدا پتون سروی وتا وتاڑے انا للہ دا قرآن کریم کم بیزتی دا چھ منگو نکڑا او پا دا گو خبر زمانگ جنگو ندی طول عمر نو خا خبر ندا چھ قرآن کریم درسو نو آئیو علاکا خا خبر داو کنا نن نباد با منگ تاسو پا جماعتونو کی دا جگڑو او دا فسادونو پا زی صرف اور صرف قرآن درسو نو آئیو او کنا بایو آئیو کم چا کلی کے چھ درس قرآن نہیں بل کلی تب درس قرآن لزو کا نبزو نمڑا لسنا پورتا کہ غلوال مکہ ہوئے جماعت شاعت و توحید و سننا سٹیج نو سا پوری تا سننا چا چندہ گختے دا چھ چوک وئی چھ گختے دا لاس پورتا تا سننا ووٹ گختے دے تا سننا نوٹ گختے دے او تاسو دا سیاسی پارٹیانی چی کمی دی دا دیر خلکو دا شکتے یاری جی تم لوگ کیا ارادہ رکھتے ہو منگا چوک منا کڑی دی چی علکہ تا پا دی الیکشن کے ایسا ماخلا نم دی منا کڑی مو دی خدا اوکا چی لس وٹو نا جوڑ کی آرے وی پارٹی لے ورکی داندلی او درو خواسیم ستاسو کار دے پیوے دروازے اوزے او پا بلن نوزے یو مم خوشحال کری بل مم خوشحال کری ووٹ مو کلے وطا چولے نہم نورم خوشحال کری منگ دے طویلی دی چی بد دی کری دی چی چکے اخپل بکے منگ کل استاد دے خبرو خلاف کرے دے چی تپلانی سر مکے ناو تفلان منگ داویو چی قرآن کریم جماعت شاعت و توحید و سنان و جوانان و علماء و نزدکام قرآن کریم کے طریقہ دا معاشرت زدکا ٹولی دنیا سرا کے نا پاسا قرآن کریم کے طریقہ دا مین محبت زدکا ٹولی دنیا سرا غمین محبت کوا قرآن کریم کے دا پلارو دا مورو دا مشرانو خدمت زدکا بیا ٹول عمر دا حق خدمت کوا دا ہر سیز طریقہ قرآن کریم و سنت مبارک کشتا زمنگا اللہ و رسول ہر سے طریقے خود لی دیو کنا جواب راکے زمنگا اللہ و رسول دا ہر سے طریقے خود لی دیو کنا منگلے دا ہر چیشی چلونا خود لی دیو کنا ہر یو فیلڈ کے منگلہ رہنمائی را کڑے داو کنا قرآن کریم مکمل ضابطہ حیات داو کنا منگ ویو چھے ہر کار چھے کئے پو بصیرتے اوکا قرآن زدکا قرآن زدکا بیا کوا کدیشی چوک دا ہوئی چھے رجی ہر کار سنگی قرآن کے زدکا پیغمبر علیہ السلام دا زمانے وڑاگونے واقعہ در تا بیانو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا یو سڑے راغے ورتویوی چھے اے دا اللہ رسولہ زکلی موی الغوارم مسلمان ایگم اغور تا کلیم دا شہادت ویلا مسلمان شو سڑے کے ناست جماعت کے جان سرا کری دی بی سوچو نکی
مسلمان خوشوي تشبك ايوس بالآخر ماسپخین مانزه و خراغ جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم پسی مونز وکو بیا که ناستا آخری زڑک راغلا چه جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم نا پختناو کا ورتوی چه اید اللہ رسولا ز مسلمان شم خوز یاریگما چه کچر دا سے ناستم مانو بیا گناوشی سڑے چه فارغ وی گناہونو سچو نکی اغور تووی چه اید اللہ بندہ تا پسہی نیت باندے کلمہ ویلے داو کنا اغور تووی چه آو دا اللہ رسولا ما بالکل پا اخلاص باندے کلمہ ویلے دا بیا ور تو فرمایل چه تا ما پسے پا اخلاص مونز کڑے دےو کنا آغو ورتو فرمایل چه بالکل ما پا اخلاص تا پسی مونز کڑے وی ورتووی چه زابیا بتانا گناہ نکی زکا چه ان الصلاة تنہا عن الفحشاء والمنکر منزونا سڑے دبدو چارو نمان کئی خوچی مونز وی چه شیوی چه کلا تدا اللہ پا خبرو پوئے گے مونز وی اللہ سرا خبری دی اوری دلی مودی مونز اللہ سرا خبری دی چه اوری دلی دیر آوری دی نو دا با سنگ خبری چی پی پوئی گی نا یرا شکو ما شکایو زیشیوی دیو پیو بل خبرو پوئی گی نا جگڑ ایرانش زبان یار من ترکیست ولی ترکین میدانم الہی بی آید زبان در دہان من دا اللہ پو خبرو باندی عربے باندے چھ پوئے گے نا پا مانے نا پوئے گے نو بیا با دغا سے کرو نا کی گی لکا چھ منگتا سو نا کی گی یو دے شاد جبا دا ستڑی شوا دا علماء ستڑی شوش پہ تک کالو نام زمنگا مشران زمنگا اکابرین بانی جماعت شاعت التوحید و سنہ شیخ القرآن الامام محمد طاہر نور اللہ مرقدہو رو رو کر گس گس کر تڑپ تڑپ کر پولی دنیا تے دا خبر رسولو کو ششوک علماء چھ کما تخفہ ورکڑات بدلے بے چوک ورکئی ہر چھئی چیز دا ہوئے ورپسے ہوئے نن ہم دا جماعت شاعت و توحید و سننا زمنگا دا استاد محترم شیخ محترم امیر محترم مولانا محمد طیب طاہری دامت برکاتو ہم پسر پرستے کی چھ کم جماعت تے مقصد صرف اور صرف سدے تعالو الہ کلمت سوائم بیننا و بینکم اللہ نعبدا الا اللہ وہ سنبل ہیچ مقصد نہ دے ات ضرورت نشتا چھ خلق کیا ارادہ رکھتے ہو بس دغا ارادہ لرو چی خلکو تا قرآن ہوئے چی ہوئے بس دا خیر ارادہ دا کلا چی قرآن اولوستلے شو تمام خبر انشاءاللہ بیا حل کی بہرحال خبر میں کولا صحابی تا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چی بس تانا بگناہ نکی گی مزے کوا اگو تی چی یا رسول اللہ چکار رتا مقرر کا چی چکار خومی وی اگو تی چی مخ کے دے چکوال ویچی یر جی کار رہتا مقرر کاوی نا نا مخ کے دے چکاوال اگو تیش یر جی ڈاکی میں اچھاوالی ویزا دے اسلام دا پارا ڈاکی اچھاوا اگا حیران شا چھ اسلام دا پارا سنگا ڈاکی اسلام خود ڈاکو دین ندے و تیش یا رسول اللہ پوئی نشوم اگو تاوی چھ مسلمانان مشرکین مکہ نیولی دی کورنو کے تڑلی دی بندیوان کڑی دی آغوی ور سرا مظالم کئی لارشا سراغ و لگوا چستاد وطن مسلمانان کما کما علاقہ کی بندی آغو علاقو کیا آغو کورنو نیراو چت کرائے والا بس را پٹوائے کلا یو را پٹوا کلا بل را پٹوا داڑا کیا چوا اگوی سیدہ لارو مکہ کی یوزے کی روان دے محلہ کی اخپلا ما شقائے وا چھکل دے مسلمان نو آغی سر ڈیر امینہ وا
او هغې څو ورځو نه دا لیدلی نه و. نو ډېره تږې وه. د سپوږمۍ په رڼا یې ولیده چې پلانکي خان راغلی دی. کور نه راووته، ورپسې و دا ورپسې راځي و. دې تېرې وس ګیر لګی. هغه ورباندې پوه شو. هغه ورته وایي چې مخکې خو به تا تمنا کوله د میلاوېدو، ته به مخکې راتلې. اوس خو زه در پسې ړنده شوم، زه در پسې درځم، ته ولې شاته ځې؟ هغه ورته وایي چې نا نا، بس زه په حق چا عاشق شوی یم چې اوس د بل چا عشق زما په زړه کې ځای. وای چې ته دومره لوی میلما و کور ته بیایې، اول غولی دې صفا کا لخشا کا. الله ته کله زړه ته کوزول غواړې، نو ټولې غیر حقیقي مینې به ته وباسې. بس الله سره به داسې مینه وکې چې من تو شدم تو من شدی، من تن شدم تو جان شدی. تا کس نگوید باد ازی من دیگرم تو دیگری. نو قرآن کریم دی چې زده که، بیا به د ټولو کارونو چل در ته وخایې. بیا به هغه کار د قرآن مطابق کوې، ته به ورته ډاکه وایې خو هغه به عبادت وي. بیا انشاءالله قرآن به زده کوو که نه؟ زړه مې غواړي چې ډېر څه در سره ووایم، خو چون کې د ډېرو بیاناتو یو ځای بل ځای ته د تللو په وجه، هر ځای کې یو یو دوه بیانونه کولو په وجه ستړي ستومن او مریبا کې هم تکلیف دی. امید دی چې تاسو به نه خفه کېږئ. صحیح ده انشاءالله که نه؟ عزیزانو یاد وساتئ، د ملک امن و امان، د کورونو مینه محبت، د مسلمانانو اتفاق و اتحاد د پاره واحده فرموله ده چې د الله کتاب الولو او د الله په کتاب عمل وکو. خپل چاپر چل کې ښکلې فضا راوستلو د پاره د علم او د قرآن عام کول ضروری دي. الله دې وکړي چې زموږ ستاسو دا تمنا پوره شي. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. درود شریف وای. اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. يا الله ده حضر جمع ایمان کامل نصیب کا. يا الله کم زه پوری چی آواز زی چا ورته غوګنی ولې دنیا و اخرت خیستا کا. يا الله هر څوک چې په هر نیت راغلی دي قدمونه نه کېتلو کې واچوا. یا الله چا هم چې لاس پورته کړی دی زړه حاجتونه شرعي پوره کا. یا الله چې چا هم لاس پورته کړی دی ګناهونه یې معاف کا. یا الله که د چا ودونه نشته نیکمله ودونه ورته نصیب کا. اے الله که د چا اولاد نشته نیکمله اولاد وله ورکا. یا الله که څوک بیماران دي شفای کامله عاجله للدین ورته نصیب کا. یا الله زمنګ استاد زمنګ مشر شیخ القرآن شهید مظلوم سلطان غنی عارف شهید رحمه الله قبر منور کا. یا الله هغه لوی سفر په خوشحالی کا. یا الله د هغه هغه برکتونه د ده په زمنو باندې کیږده. یا الله د هغه په کلي او په قوم باندې رحمتونه نازل کا. یا الله چې چا هم لاس پورته کړی دی هر حاجت یې راوړی دی زړه کې، یا الله حاجات شرعیه یې پوره کا. یا الله چا هم چې د دې انتظامات کړي دي دې جلسې منډه ترړی کړې ده تاوان یې کړی دی، چا شمیانی لګولی دي، چا پکې ستړي کړي دي، څوک اورېدو ته راغلی دی، څوک پیرې ته راغلی دی. یا الله د ټولو زړه حاجتونه شرعي پوره کا. یا الله چا هم چې د دې توحید د اواز دپاره هر قسمه محنت کړی دی، یا الله د دې اواز د لګولو سره تعاون کړی دی، یا الله دنیا و آخرت ښایسته کا. یا الله کمو افسرانو چې په دې کې تعاون کړی دی، یا الله زړونه یې خوشحال کا. الہ العالمین زړه حاجتونه شرعي پوره کا. یا الله کم و افسرانو چې د دې رکاوټ ختمولو کوشش کړی دی، یا الله دنیا و آخرت ښایسته کا. یا الله په دې کلي او په دې قوم رحمتونه نازل کا. یا الله زمنګ ملک امن راولا. یا الله زمنګ ملک امن راولا. یا الله که څوک غواړي او که نه غواړي زمنګ د ملک قانون قرآن کا. یا الله که څوک غواړي او که نه غواړي زمنګ د ملک قانون قرآن کا. اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة.
ټول مرګري.